السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ امید کوم ټول بخیر ا د ژوند په مزو کې وای نه ویلا کې تاسو ته هر کلی وایو ناراضه چنن ویلا شروع کو دا سکار د بیگالی ټو دشیو راغې د وجنن لگنا وخت پاتې ټو شپک بجې دی اوس نیم ګنټه پاتې نه مانځتا نو سپځان تیارو او مانځل وځو ان شاء الله ماشاءالله ماشاءالله منم سپایز زرو کها تادی وشا مننا لے نن سڑے This is how I feel and I can't stop Purposes attract I need you بس اس سوزان تیار کو مانجے تا پنج منٹ پاتری اس منزلہ مبارک شاہ ان شاء الله بس في الاعداد الحمد لله تو قربانه ختم کړي او ټک ټک وکړي وزګار شو دي اس پر ځان تیار او وګه شی مې مسا مې چیم نه رس کړی ډوډۍ شی مې نه کړی ایګمر ګری ار سره ختم کړه ار سره ختم یو پیزا یو غوا سره خیوا یو فلا پات سبا یو سبا خیر ان شاء الله بس ځان تیار او چې کارو لګو عيد مبارک ستای مبارک روح تو خوڑا وزو خپل حلوانو کرا احتر مبارک ایلا یا کتی اس کا سا وہ حدر اوڑا تا خوتی با ڈوڑا تا رکڑی دا ماشاءاللہ منم منم ہا داخل اگلی گیا رے زیب زیب قربانیاں نکل میزه سکه ما زنه دیگه به ما منم څنګه دیگه په خایم تباهی والا منم یار ما زیر پر ها عيد مبارک کتی کې رقم دا تور رسول په خښ په کنا یو مو څو ډیرا پر ته هیږي
آخر کار زمونږ پروگرام کینسل خبره ختمه بس دمپو خو مونږ ټیم ډیر زیات ورکړی وو د هغې د وجې ټول سوی دی تری خوند دی پکې اوس په دې شکار وکړو چې اوس په عامې غوهې ته کینو کوم چې کور بخ کړی دی هغه به وکړو او په دې کې زموږ قسمت تسیم نه وو دمپو کې او قسمت ته سره نه وو سار رسم انتظار کو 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 مې زه به دمپو پخم هغه به خورم خو دمپو کې مې د سر قسمت ونه او هغه وسوځېدو او عامې غوهې ته کېناستم کوم چې کور پاک کړی وو بس هغه مې وخوړلی هغه دمپوف مې له باندې کړی وو او ستاسو قسمت په کښې نه وو ټول وسو پروګرام کینسل وو بس یو ګنټه مې سار کړی وو ډېر زیات کچه غوښه وه چې بس ټول سوی وو سم رنګ یې بدل کړی وو رنګ خوانو بھائی زنگ ویلاگ دے پورے امید کم جدا ویلاگ خوشی خوشی ویڈیو لائک کے چینل سبسکرائب کا مال رکھ کے اجازت رات کی ویلاگ انتظار کرو اللہ پامان بائے